سلامونه ټکنیکل افغان یوټیوب چینل ته ښه راغلاست. په دې هیله چې روغ او جوړ اوسئ. په نننۍ ویډیو کې غواړم دوستانو د انټرنیټ څخه د پیسو ګټلو قانوني لارې در وښایم. یعنې دې لارو په واسطه موږ کولی شو چې د انټرنیټ څخه زیاتې پیسې ترلاسه کړو. زموږ چینل نوی دی دوستانو، موږ کوشش کوو چې د انټرنیټ څخه د پیسو ګټلو مختلفې لارې چارې همدارنګه ټکنالوژي په اړه ګټورې ویډیوګانې تاسو ته در وړاندې کړو. نو هیله ده چې زموږ چینل درسره خامخا سبسکرایب کړئ، ویډیو تر پایه وګورئ. نه غواړم چې ویډیو زیاته اوږده شي، نو راځئ چې ویډیو پیل کړو. لومړی تر ټولو ساده طریقه د انټرنیټ څخه د پیسو ګټلو پرایمس اپلیکیشن دی. د پرایمس اپلیکیشن په واسطه تاسو کولی شئ د سروي په ډکولو سره زیاتې پیسې ترلاسه کړئ. د پرایمس د اکاونټ جوړول، د هغې څخه ویډرا، د هغې څخه د پیسو ویستل انشاءالله په مکمل کورس به تاسو ته وړاندې شي. دویمه د پیسو ګټلو اسانه طریقه په زړه پورې طریقه یوټیوب دی. د یوټیوب د چینل په جوړولو سره کولی شو د انټرنیټ څخه زیاتې پیسې ترلاسه کړو. د یوټیوب جوړول، د هغې سیټینګ، د هغې څخه د پیسو ترلاسه کول انشاءالله په یو مکمل کورس کې به تاسو ته وړاندې شي. څنګه کولی شئ د یوټیوب څخه پیسې ترلاسه کړئ. دریمه طریقه پیپال ارنینګ اپلیکیشن دی. پیپال څه شی دی؟ پیپال څخه په افغانستان کې ګټه اخیستل کیدی شي او که نه اکاونټ یې څنګه جوړیږي. د پیپال په اړه به انشاءالله په راتلونکو ویډیوګانو کې مکمل معلومات تاسو شریک شي. خو بله طریقه چې د انټرنیټ څخه پیسې ګټلی شو د پیپال دی. پیپال پیسې کولی شئ تاسو موبایل ته هم راولګئ، همدارنګه آنلاین پیسه هم واخلئ، آنلاین شاپینګ پې هم ترسره کړئ، همدارنګه کولی شئ خپل یوټیوب او فیسبوک پیج پې هم سپانسر کړئ. څلورمه د انټرنیټ څخه د پیسو ګټلو طریقه بیټکوین ارنینګ اپلیکیشن اینډ ویبسایټ دی. بیټکوین څه شی دی؟ بیټکوین څخه څنګه استفاده کولی شو؟ بیټکوین کوم وایلیټونو ته لیږلی شو؟ کوین بیس، بلاک چین، ټرست والټ او داسې نور وایلیټونه څنګه جوړیږي. انشاءالله په دې برخه کې موږ مکمل کورس لرو. انشاءالله په راتلونکو ویډیوګانو کې به بیټکوین په اړه مفصل معلومات او بیټکوین څخه د استفاده کولو طریقې درته وړاندې شي. د انټرنیټ څخه د پیسو ګټلو پنځمه طریقه ګوګل اډموب دی. یعنې د ګوګل اډموب په واسطه هم کولی شو د انټرنیټ څخه زیاتې پیسې ترلاسه کړو. د ګوګل اډموب لومړی موږ اکاونټ جوړوو، د اکاونټ څخه وروسته موږ ځان ته یو اپلیکیشن جوړوو او اپلیکیشن بیا په پلی سټور کې پبلش کوو او په هغه ایډز یا اعلانات لګوو. د اعلاناتو په کتلو سره به موږ ته زیاتې پیسې ترلاسه کوي. د انټرنیټ څخه د پیسو ګټلو شپږمه طریقه امازون. امازون په نړۍ کې د آنلاین شاپینګ یو له مشهورو ویبسایټونو څخه دی چې په دې ویبسایټ کې موږ کولی شو ځان ته اکاونټ جوړ کړو او په اکاونټ له لارې بیا کولی شو د دوی کوم محصولات چې دي هغې ته بازار موندنه ترسره کړو. نو هغه نور کسانو ته ولیږو، کوم کسان چې د دې لینک له لارې کوم شیان اخلي نو موږ ته امازون کمپنۍ کمیشن راکوي، یعنې ښه کمیشن راکوي. د دې په واسطه هم موږ کولی شو چې د انټرنیټ څخه زیاتې پیسې ترلاسه کړو. د انټرنیټ څخه د پیسو ګټلو اومه طریقه د ویبسایټ جوړول دي. یعنې د ویبسایټ په جوړولو سره موږ کولی شو د انټرنیټ څخه زیاتې پیسې ترلاسه کړو. ویبسایټ که تاسو د مختلفو موضوعګانو یا د لیکنو لپاره جوړوئ نو کولی شئ که دغه ویبسایټ مشهور کړئ او هلته مختلفه شرکتونه شتون لري چې تاسو ته ایډز یا اعلانات درکوي او د اعلاناتو په بدل کې تاسو کولی شئ زیاتې پیسې ترلاسه کړئ. د انټرنیټ څخه د پیسو ګټلو اتمه طریقه د فیسبوک پیج دی. تر اوسه پورې د فیسبوک د پیج مونیټایزیشن په افغانستان کې کار نه کوي. یعنې تر اوسه پورې مونیټایزیشن په افغانستان کې کار نه کوي. انشاءالله په ډېر زر سره به په مونیټایزیشن په افغانستان کې هم کار وکړي. خو بله طریقه چې تاسو کولی شئ د انټرنیټ څخه پیسې ترلاسه کړئ د فیسبوک پیج دی.
دغه ټولې طریقې د انټرنیټ څخه د پیسو ګټلو او قانوني لارې چارې وي. له دې څخه زیاتې قانوني لارې چارې شته چې د هغې په واسطه هم کولی شو د انټرنیټ څخه زیاتې پیسې وګټو. انشاءالله کوشش به وکړو چې په راتلونکو ویډیوګانو کې هغه طریقې هم تاسو ته وړاندې کړو. که په ویډیو کې کومه غلطي شوې د هغې څخه بخښنه غواړو. د زیاتو معلوماتو لپاره د زموږ ټلګرام او همدارنګه زموږ د واټساپ او زموږ ټولنیزې رسنۍ درسره هم فالو کړئ. لینکونه یې په ډسکرپشن کې شته، په هغې په واسطه کولی شئ په اسانۍ سره په ګروپونو کې یو ځای شئ.